अस्सलामुअलैकुम ګرانو دوستانو په دې نن ویډیو کې به زه تاسو ته ښایم چې موږ څنګه ځان له بلاګ سپاټ کې ویب سایټ جوړولی شو بلاګر کې نن دې باره کې ویډیو مکمل ګورو زما هاو ټو پښتو چینل نوي سبسکرایب کړئ مهرباني وکړئ سبسکرایب اول به ټولو نه مخکې ګوګل سرچ ته راشو او به لیکو google.com سرچ به کو بیا چې کله راواخلو دلته ګوګل سرچ دلته به سرچ کې ولیکو blogger.com blogger.com دا چې مولیکو دا د اړومبې چې کوم راوخته په دغه باندې به کلیک کو کلیک چې کو کله نو دلته به مونږ ته اړومبې راوړي کریټ یور ویب سایټ دغه باندې به کلیک کو چې کلیک کو نو دلته به تاسو نه جیمیل اکاونټ غواړي خپل جیمیل اکاونټ به ورکړئ زه خپل ورکوم اوس زما دا جیمیل اکاونټ مې ورکړو دلته چې ورکړئ دې نه پس به نیکسټ کلیک کړئ او خپل پاسورډ به هم ورکړئ نیکسټ مې کلیک کو بیا چې کلیک کړئ دلته پاسورډ غواړي پاسورډ به د جیمیل ورکړئ ما الریډي ورکړو چې ورکړئ دلته نو داسې دا به ناټ کلیک کړئ ناټ نو دا چې کله کلوز شو داسې دلته چې کوم دی ټایټل چې کوم دی او به لیکئ تاسو ویب سایټ څه نوم باندې جوړوئ هغه نوم به دلته ورکئ زه مثال هاو ټو پښتو ورکوم هاو ټو پښتو مې ولیکو نو ښکته چې کوم دی بیا ایډرس چې کوم دی تاسو ویب سایټ له څه نوم ایډرس ورکوئ زه لیکم هاو ټو یو ځای لیکئ او که بیا لیکئ یو ځای خلک لیکي ویب سایټ ایډرس چې کوم دی هاو ټو پښتو .blogger.com نو دلته چې کوم دی چې ټیک نشان ورکړي دی زیډ دغه سره دلته دا چې کوم دی اویلیبل نه دی هاو ټو پښتو .blogspot.com دا وګوره ټیک نشان پرې رالی لکه دا تاسو جوړولی شئ وی په دې نوم باندې نو چې کوم دی دلته چې کوم دی ښکته به راشئ دلته به دیمز کلیک کوئ کوم تاسو چې ویب سایټ کوم دیمز رهی هغه به کلیک کوئ بیا به دغه کلیک کوئ کریټ باندې چې کلیک کوئ بس بیا چې کوم دی زموږ ویب سایټ جوړ ویب سایټ دا دی کولاو شو تاسو ته ښکاري نو دلته چې کوم دی بیا پیجونه هم تاسو جوړولی شئ کمنټ ارننګ هر څه دین هر څه برابرولی شئ د خپل ویب سایټ د دې اپلیکیشن هم پلی سټور کې شته دی blogger.com به ولیکئ بلاګر نو هغه اپلیکیشن به را ډاونلوډ کړئ او هغې نه تاسو اټومیټک بیا خپل ویب سایټ راډولی شئ او که تاسو واپس خپل ویب سایټ ګورئ چې دا اوس هم کوم بلاګ سپاټ کې جوړ کړو نو هغه هم تاسو ته زه ښایم چې هغه به مونږ څنګه خپل ویب سایټ بیا راړو لکه مثال زموږ ویب سایټ ته څوک راځي په کومه طریقه به راځي نو دلته به خپل چې کوم ایډرس ورکړو هاو ټو پښتو .blogspot.com نو دا چې کوم دی بلاګ سپاټ کې ما ویب سایټ ځان له جوړ کړو نو دا اوس زه سرچ کې ورکوم ګوګل سرچ کې نو زما ویب سایټ به ډایرکټ اټومیټک راوړي دا تاسو ته ښکاري هاو ټو پښتو ما پکې لا څه نه دي دا کړي دا زما ویب سایټ دی نو اسانۍ سره جوړېږي ګرانو دوستانو